बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। د तहरीक عدم اعتماد باره کې ویډیو ده. وزیر اعظم څنګه منتخب کیږي، بیا خپل څوکۍ نه څنګه لري کیږي، تحریک عدم اعتماد څه ته وایي او د دې پروسس سره بیا دا اوس چې کوم تحریک عدم اعتماد دی عمران خان د لری کولو ده، نو کچري کامیاب کیږي نو څنګه به کار وکړي، کچري ناکام کیږي نو څه به جوړیږي. نو دې باندې یو خبرې کوو. ګورئ، اول یو سړی څنګه وزیر اعظم جوړ شي، نو چې کله نوې الیکشن وشي کنه، نو په قومي اسمبلی کې چې کومه پارټي د ټولو نه زیات سیټس واخلي، نو د هغې پارټۍ یو سړی وزیر اعظم کیږي. دا د هغې پارټۍ خوښه ده چې څوک نومینیټ کوي. د هغې نه پس هغه د اسمبلی نه د اعتماد اوټ اخلي. د اعتماد اوټ د یو سړي دپاره څومره پکار دی چې وزیر اعظم شي، نو مور دین 50% لکه د نیمې نه سیوا. نو چې د نیمې نه سیوا کله هغه واخلي، نو هغه سړی وزیر اعظم شي. خو که کله هم په دغه اسمبلی کې داسې ښکاره شوه چې دې سړي سره د اکثریت سپورټ نشته، د هغې اعتماد پې نشته، نو بیا دې د خپلې څوکۍ نه لرې کېږي. او دې چې د خپلې څوکۍ نه لرې کېږي، نه هغه د تحریک عدم اعتماد دا لار ده. د تحریک عدم اعتماد اول پیش کېږي څنګه، نو ګورئ د دې لپاره دا لار ده چې د آئین مطابق چې د اسمبلی 20% ارکان د تحریک عدم اعتماد بل چې کومي په هغې باندې د هغې ساین موجودي، نه هلې به دا پروسس شروع کېږي. نو د اسمبلی 20% څومره جوړېږي، دا تقریبا 70 کسان چې هغې خامخا په دې باندې ساین کړی یو. بیا د هغې نه پس چې کله دا د سپیکر سره جمع کړي، لکه څنګه چې اوس جمع کړی دی، نو د هغې نه بعد بیا دا کېږي چې سپیکر باوند دی چې هغه د 14 ورځې کې دننه د اسمبلی اجلاس راوبلي. نو اوس دې پېرې چې کوم دی دا 21 تاریخ جوړېده، خو سپیکر صاحب وایي چې 21 باندې نه کېږي. او د OIC د فارن منسټر کانفرنس چې کوم دی هغه هم د اسمبلی په حال کې نو دا یې ورته بهانه جوړه کړه. اوس دا رښتیا دي چې دروغ دي، جدا خبره ده، خو دا یې بهانه جوړه کړه او وایي چې په 25 باندې به اجلاس راغواړي. خو بیا چې کله اجلاس راوبللی شي، نو د 3 ورځې نه مخکې دې باندې به ووټینګ نه کېږي، او د 2 ورځو نه بعد مطلب دا دی چې د 3 ورځو نه مخکې به دې ووټینګ نه شي کېدی، لکه دومره وخت به باز کېږي. او د 2 ورځو نه دومره به باس هم نه کېږي چې دومره اوږد شي چې د 2 ورځو نه واوړي که نه. نو په دغه د 3 نوالې تر 7 پورې دغه راځو کې به منځ کې به خامخا په دې باندې ووټینګ کېږي. نو چې ووټینګ وشي، نو که چېرې 50% نه سیوا، لکه د نیمې نه سیوا خلکو د وزیر اعظم خلاف ووټ وغورځو، نو بس وزیر اعظم مني. او که چېرې د هغه په خلاف دومره ووټ رانغي، نه به وزیر اعظم پاتې شي. نو دا د تحریک عدم اعتماد هغه لار ده. اوس دا اوسنی چې کوم تحریک عدم اعتماد دی، نه که چېرې دا ناکامه کېږي، که ناکامه کېږي، نو بس بیا خو اپوزیشن به غلی کېني او بس عمران خان به بیا یو کلي ته به وزیر اعظم په کرسۍ باندې پاتې شي، چې کوم نیکسټ د هغه کوم وخت پاتې دی، یو نیم کال دی یا څومره دی، هغه برابر کړي. که چېرې کامیابېږي، نو د کامیابۍ د په صورت کې چې کوم دی نه د یو 2 خبرې دي که نه. ګورئ، مسلم لیګ کاپ که چېرې اپوزیشن ته راځي، نو هغوی سره داسې خبره شوې ده چې تاسو له به د پنجاب وزیر اعلی پوسټ درکوو، پرویز الهي ده. ښه که MKM د اپوزیشن طرف ته راځي، نو هغوی سره داسې خبره شوې ده چې تاسو لپاره سند ګورنري درکوو، او په د کراچۍ او د حیدرآباد بلدیاتي چې کوم سیټ اپ دی لوکل ګورنمنټ چې هغې کې به د لوړ شیر درکوو، او د سند حکومت کې به هم ستاسو له منسټرۍ هم درکوو. نو MKM ته خو هغه ښه پرېوځي، هغه وزیر اعظم بس ممکن وزیر اعظم به شهباز شریف وي. ښه اوس دا خو که چېرې کامیابېږي ناکامه کېږي، نو دا خو د هغې نه پس خبره ده. خو د هغې نه مخکې چې دا تصادم کومه خطره راغلې، انتشار کومه خطره ده، نو هغه داسې ده چې د اپوزیشن د طرف نه هغوی وایي موږ به جلسه کوو، د OIC کانفرنس ختم شي، د هغې نه پس اسلام آباد ته به راجمع کېږو، او بل طرف ته عمران خان او د PTI حکومت چې کوم دی، هغوی وایي موږ به جلسې کوو. د دغه جلسه کې د تصادم او انتشار خطره ده، او چې کله په ملک کې داسې انتشار او تصادم جوړ شي، پولیټیکل انسټیبلټي انتها ته ورسي، نو د دې نه ملک ته فایده نه کېږي، نقصان کېږي. نو د دې نه هرې بېرې د ملک ته نقصان شوی دی. دا موږ دا ویلی شو چې دا هغه نیګیټیو پالیټکس دي. لکه ګورئ، د وزیر اعظم د خپلې کرسۍ نه لرکول د تحریک عدم اعتماد په لاره باندې یو آئیني او قانوني لار ده. دې کې دومره زره خبره نشته. خو که زما خپله رایه نه هغه دا ده چې وزیر اعظم اصل هم چې کوم دی، نه کال سره پاسه کال پاتې دی، چې دا دومره وخت یې تېر کړ، نو دا دې پوره کړي، نو دا به ښایي. دا به څنګه ښایي؟ نو ګورئ، د وزیر اعظم پرفارمنس هر څنګه دی، ښه دی که خراب دی، هغه جدا خبره ده. خو دله خو اوس منډیټ ورته د 15 کال برابر شوی دی، نو دا 15 کاله دې برابر کړي. که چېرې څوک وایي چې پرفارمنس خراب دی، ملک ته نقصان رسي، ناخواسته هم 4 کالو پورې وخت تېر شو چې څومره نقصان به کېده، نه به رسېدلی، اوس نور به څه ورسي. نو په دې وجه باندې دا ده. او که ګوره که نقصان رسي که فایده رسي، چې 15 کاله دې برابر کړي، نو د سره به بیا جواز نه وي رسو چې زه تاسو پرې نه ښودم. نو مطلب دا دی چې دا 15 کاله دې برابر کړي، نو د ده به پوره پته ولګي چې د ده پرفارمنس ښه دی او که بد دی. بیا د هغې پرفارمنس په بنیاد باندې که خلک فیصله کوي، نو یو ښه فیصله وي. نو دا زما خپله رایه ده چې داسې وي. بل
دا خو اوس د سپیکر صاحب دا چې سپیکر صاحب وایي کله وایي اجلاس رابلم او کله وایي ما سره دا اختیار دی واغ اختیار دی د قانون رئیس مطابق هیڅ داسې اختیار ورسره نشته نو د اوس خپل یو ایم ان ای ممبرشپ ختمولی شي هیڅ نشي کولی داسې دا هسې چې کوم دی نه بس هغه سیاسي جنګ دی په یو بل باندې پرېشر اچوي او په سړک باندې داسې ووه جوړوي نو د هغې نه خو عمر ته نقصان کېږي نو هغه اصل یو ښه خبره نه ده خدای نه علاوه بل کوم خبره ده چې د اپوزیشن څخه کینه آیا دا کوي کنه کوي داسې وګوري د طریقې د اعتماد د ټول خبره چې کومه جوړه شوې ده دي کې عمران خان چې د ملک وزیر اعظم نو د هغه خپل ګناونه ډیر دي لکه یو خدای چې پرفارمنس ډیر زیات مثالی نه دی مطلب دا چې د کوم منشور او خلکو د سویلو د دې په نیمه کار نه کړي نو په دې وجه باندې یا د منګای د وجه نه راغله خلک تنګ دي نو دا خو د حکومت او پرفارمنس په یو ځای په یو طرف لري بل طرف ته چې کوم خبره ده هغه دا چې لکه ګوري د پټای کې دنه د جنگیردري نو د نیم خان د کوم کې خلک چې دنه خفه دي نه غي ډیر په دې خبرې چې تار پنجاب وزیر اعلی بازار جوړ کړی دی لري کا نو چې دی لري کنه فلیکسیبিলিټي شو کو دی لري کنه چې ستانه خپل پارټي خرابېږي او خلک دنه خفه کیږي کنه نو فلیکسیبিলিټي به نشته هغه بالکل خپل چې سوي نو بس مو دا ټیک دی او چې زما من هغه کان بکیږي دې سیویلین ډیکټیټر وای دا تر ساده پورې چې کار لري کوم دا خبره وا او کلم چې یو لیډر کې دا خبره نو دا بیا د ته خپل اجازه نو فیوچر کې د دې مسلې جوړیږي کنه نو دا د طریقې د اعتماد باره کې اوسه خبرې شوې که زمانه به زپات یا تاسو ویلې شی بل ویډیو کې به پیسه ډسکشن وکړو ډیر مننه